زموږ دا previous video چې کومه وه دا وه د nest او د security یو قسم description غونډه کې ول د کوټې او یو شی ما نوٹ کوم ما پکې زما په خط یو سل پیری خو وګي ما وی مطلب دا دی anyway you got it man کوشش کوم چې په دې ویډیو کې دا مطلب لغه نه کومه ها دا دی avoid کومه پوه شئ په انګلیش کې یو شی you know what I mean you know what I mean او په پښتو کې اوس مطلب دا دی I hate it man anyway so زمنګ سره مطلب دا دی ګپ کوم و زمنګ سره چې کوم دی موږ به اوس په next topic باندې فوکس کوو هغې ته ویلی کېږي defense in depth خو defense in depth څه ته وایي او دا ولې راغی مطلب دا دی I'm just kidding okay بس ګپ نه کوم defense in depth چې کوم دی دا څه ته وایي کله چې هم organizations ته پته ولګېده چې دا threat vectors چې کوم دي دا مطلب دا دی غریخه خبره اینه راځي خو بس مطلب دا دی بیا وایم مطلب دا دی oh man کوشش دا کوم چې دا څنګه غلی شي اوکې نو زه په انګلیش کې بیا وایم ښه پښتو کې نه یم نو چې کله ارګنایزیشن ته پته ولګېده چې یاره دا خو دا threat vectors دي او دا موبایل ډیوایسز دي نیټورک ډیوایسز دي او یوزرز او دا مطلب په دې په ترو باندې چې دا سایبر کریمینل چې دی رادنه کیږي سو نو بیا هغو دا پکار دی چې د دې لپاره اوس هغو یو قسم ډیفنس راخکي او هغه ډیفنس داسې راخکي چې دا قسم دا 6 ویکټر چې دي دا خو هسې زه تاسو ته دلته ښیم in fact دا more than 6 ویکټرز دي پوه شوې ډېر شي قسم نور دي چې هغې باندې بیا موږ انشاءالله په فیوچر کې بحث وکړو خو الان سات دا 6 ما دې لپاره راغلي 6 د دې لپاره ما راغلي دي چې مطلب تاسو پې پوه شئ هغه دا مطلب راځي ښه دې مطلب نه قلاریږم نو زه قلار بشم نو ما فوکس دومره سیوا دی په دې مطلب باندې چې هغه ټاپک باندې فوکس نه کیږي نو ډیفنس ان ډیپث زمونږ اوس ټاپک دی دا یو خو د دې نه مخکې راشه لږ بار ته وځم alrighty عادت کوي نو زمونږ سره اوس دا چې دي دا سوسایټي دا ارګنایزیشنز دي او دا ارګنایزیشنز چې دي دا ښه باقاعده د دې کوم دنه اسټس چې کوم دي هغه به اوس تاسو زه وښیم چې دې ارګنایزیشن کوم اسټس دنه ساتي هغه ریلیټډ دي دې سوسایټي د خلکو ته پوه شوې او دا څنګه بچ کی که هغه ایجوکیشنلی که هیلتي لکه د هسپتال کټ پکې ورشم دلته یو ځای کې هم هغه بس یو سوسایټي ریپرزینټ کوي دغه نه ریپرزینټ کوي چې مطلب دا مطلب نه قلاریږي اورې نو د دې امپلویز چې دي دا خو امپلویز هم دي خو دا د دې خپل پرسنل لایف دی او د دې پروفیشنل لایف دی نو په پرسنل لایف کې دی په فیسبوک په ټویټر په یو نیم اټ په هغې باندې کنیکټډ دي او د خلکو سره خپل انفارمیشن شیر کوي او په ارګنایزیشن کې چې دي هغه امپلویز دي او ډیر پروفیشنل دي دا هغو ډیر سنسټیو انفارمیشنز ته اکسس دي نو د دې لپاره زموږ سره کوم کنټرولز دي او څه ټایپ کنټرولز دي او د هغې ډیفنس سیستم میکانیزم چې کوم دی هغه کوم یو دی نو په سایبر سیکیورټي کې موږ یو قسم ډیفنس ان ډیپث یو ټرمینالوجي یو فریم ورک اډاپټ کو رخ کو او هغه چې دی هغې ته دی کانسنټریک سرکل دا په میتھمیټک کې مطلب دا ډېر کرښې پکې نه تاویږي دې ته وایي دا مطلب نه غواړي anyway let's be serious now نو د ډیفنس ان ډیپث چې دی دا لیرز دي دا یو لیرز نه دی دا so many layers دي او دا so many layers چې دي دا به باقاعده د ارګنایزیشن چې دی فالو کوي او که دی فالو نه کړو نو دغه اسټ چې کوم دي دغه به لیکيږي ایکسپوز کیږي به او کېدای شي ارګنایزیشن چې نه کېدای شي نو خو موست لایکلی ارګنایزیشن چې دی هغه به ډېرې زیاتې جرمانې ورکوي او هغې نه مخکې تاسو د لاګانې ریډ کړئ لاګانې څه دي او هغه کوم نمونه ریکوایرمنټس چې دي هغه ارګنایزیشن ته وایي چې بای دا ریکوایرمنټس اپلای کا که anything last you will pay for it نو د هغې لپاره موږ سیلف ډیفنس او ډیفنس ان ډیپث چې کوم دی دا رخ کو او دا یې څنګه رخ کو دا موږ ډیوایډ کو دریو قسمو ته
دا سلف ډیفنس چې کوم دی دا منګه ډیفنس دا ډیفنس ان ډیپث سلف ډیفنس مطلب ته دغه لپاره دی ارګنایزیشن لپاره دا چې دی دا منګه ډیوایډ کو دریو کیټګوریز ته دریو کیټګوریز باغی کې دی ایڈمنسټریټیو سکیورټي شو فزیکل سکیورټي شو او ټیکنیکل سکیورټي شو او دا څنګه ټیکنیکل سکیورټي شو او فزیکل شو ځکه چې زمنګ سره دا 6 ویکټرز چې کوم دی اٹیکرز چې کوم دی اٹیکر سرفیس یو د کوم وي یعنی دی کوشش دا کوي چې د دې اکسس وشي دیو ته ورغه هم دی اکسس وشي د انفارمیشن سره یعنی دا ډېر شي انفارمیشنز دي نو دې ته دی کوشش کوي چې دا انفارمیشن دی بهر ته راوباسي یا کریډنشل ته اکسس وکړي دی خو پوه شوې نو لیټس گو اوټ د دې لپاره زموږ سره بیا نور هم ډیفنس سیستم دی ټایپ اف کنټرولز دی او هغه چې دی هغه باندې به مسلو کړي باس وکړو خو دا غنه مخکې به راشو لیئرز ته ها زمنګ سره د اولنې لیر چې کوم دی هغه ایڈمنسټریټیو سکیورټي دا ایڈمنسټریټیو سکیورټي څه شی دی او دا غي څه پیدا ده دینه مخکې خو وس زمنګ مین مقصد دا دی چې دا کم اسټ چې دی هغه منګ سیف کو هغه ایکسپوز نشي هغه سیف ګارد زمنګ چې دی هغه منګ خلکو ته کلیر کو چې د دې اسټ چې زموږ سره کم پراتی دا چې تاسو ولې دا کوم انفارمیشن شي دا ولې دومره لازمي دي چې دا مطلب پروټیکټ کو او په دې کې زموږ سره ایکسپوژر ونه شي که ایکسپوژر وشي هغه به لاس شي خلکو ته او کلاس شو نو هغه سیف ګارد چې زموږ کم ان پلیس دی هغه به ټول ختم شي د دې لپاره دا ډیفنس ان ډیپث سیستم دا یو قسم concurrent circle چې کوم دی د منګه انوینټ کو منګه مطلب سکیورټي پروفیشنلز یا سکیورټي رایم چې کوم دی نو threats دی بیا vulnerabilities دی risk دی asset دی او exposure safeguards دا موږ ټول یو تر غونډو نو چې موږ کله د دې سکیورټي کو د assets کم دي دا دنه چې په هغه لاس لیر کې چې کم پراته او په شپه کمپیوټر کې چې کم پراته دي فایلونه چې کم دي کم د خلکو ډیټا برث چې شوي سوشل سکیورټي نمبر شو آیډنټیټي کارت نمبر شو یا پاسپورت نمبر شو یا میډیکل نمبر شو ورګه ها دغه ته د نکیګه ماغي باندې لګړي باس مخ کې زمونږ سره دا پرسنل ډیټا چې کوم دی دا غي ریشنل او ایتنیک اوریجنز یا پولیټیکل اوپینین چې کوم دی ریلیجیس مطلب کوم ریلیجن والی او فلسفیکل بیلیف چې کوم دی کنه ازینی خلکو مطلب دا دی چې دا غو یو قسم فلسفیکل یا دا غو خپل ریلیجیس وی او هغه که بهر تر او باسي نو هغه مطلب یاله مطلب نه غواړم هغه مطلب بیا مطلب هغه چې دینو هغه بهر ته که خلکو سره لیک شو کېدای شي که څوک مړ کېدای شي دا خلکو باغې ځکه چې خبره ده کوي هغه میک سنس کیږي نو او هغه خلک وایي چې یاره دا خو پر دی ما او د دې په ترو باندې هغه کس هغه ته نقصان ورسي او خو هغه کس چې دینو هغه د ارګنایزیشن په دې باندې ټرست کړی دی او هغه ارګنایزیشن سره بزنس کوي او په هغه ارګنایزیشن کې هغه انفارمیشن چې دی هغه سٹور دی کدا انفارمیشن بار ته وته کېدای شي دا کس مړ شي یا کېدای شي د کس ته نقصان ورسي د قشانتي داسې یو اگزامپل تاسو درکوم نو په دې کې زموږ سره بیا هیلث کیر انفارمیشنز دی باقي کې زموږ سره جنریک ډیټا را بایومټریک ډیټا را پروسس سولي نیم اټ بیا زموږ سره میډیکل انشورنس انفارمیشنز دی سټوډنټ انفارمیشنز دی کریډټ ان debit card numbers دی هغه انفارمیشنز دی ډرایور لایسنس دی سټیټ آی ډي انفارمیشنز دی او health related کم دا میډیکل چي او data concerning persons او مطلب نور دغه تاسو ګورئ او یا د کمپنی ټریډ سیکریټس دی یا زموږ سره کم پاسورډ چې موږ سیو کړی دي موست سنسټیو انفراستراکچر ته یا اسټس ته دی ټول ته ویل کېږي د کمپنی اسټس پوه شئ دا ټول د کمپنی اسټس دي دا ټول د کمپنی اسټس دي ها اوس راځي چې لیر لپاسه لیر نو لپاسه لیر مطلب کم چې بهر لیر دی کم چې خلکو ته ډایرکټ اویلیبل لیر دی زموږ سره threats دي threat vectors چې کم دي هغه دغه دي د هغې په ترو باندې دا انفارمیشن دي هغې لاس ته چې د هغې لاس نه انفارمیشن وباسي پوه شوې نو چې زموږ سره دا کسان لاندې اکسس کوي د دې نه مخکې د زموږ سره لیرز دي د دې لیرز نه پاس کېږي د دې نه پاس شو نه انفارمیشن به ځي او که پیشنګ ایمیل ستاسو انباکس ته راورسي دا مطلب د دې ټولو لیرز نه هغه پاس شوی دی you know what I mean that's dangerous
نو د هغې لپاره زمونږ کمپنیانې چې دي هغه پالیسي راخکي پروسیجرز راخکي په هغې کې ښه باقاعده پلینز دي د هغې لپاره او ښه ووایي خلکو ته چې دا کار چې دی دا به داسې نه کوئ پی ایچ آی باندې داسې نه سټور کوئ مطلب یو قسم غټ اوټر ایمیج ورکړی به دې به موږ بیا کانسپټ غونډه کې به دې به موږ وروسته بحث وکړو کله چې پالیسي پروسیجرز ته لاړ شو خو هسې په اوس په ستاسو له یو قسم اوورویو درکړم ریسک مینجمنټ چې دی زموږ سره ریسک چې څوک مینجمنټ کوي د هغې انسیډنټ ریسپانس ټیم چې کوم دی هغه کوي او سپلای مینجمنټ سپلای چین چې کوم مطلب تاسو چې یو پراډکټ خرڅوئ او پراډکټ کوم ځي د ځي د هغې کوم چین دی سپلای چین یې څه دی د هغې مینجمنټ والا څوک دي آډیټینګ څوک کوي آډیټ والا څوک دي آډیټ په څنګه کیږي د هغې اسسمنټ په څنګه کیږي او ټریننګ او اویرنس چې دي دا ټول په دې اولني ایډمنسټریټیو سیکیورټي کې پراته دي دا ډاکومنټس دي دا ډاکومنټس لیکلي دي دې ته ویل کېږي ساب سیکیورټي ساب کنټرول ساب سیکیورټي مطلب دا ټول یو ډاکومنټ راخکړی دی په دې ډاکومنټ کې ټول زموږ ته ښه باقاعده پروسس پروسیجر ګایډلاین بیس لاینز دا ټول موږ ته پراته دي او دا موږ په دې باندې ټریننګونه لو په دې باندې زموږ مطلب دی مطلب نه غلاړم امین نو دا ټول اویلیبل دي او د دې په ترو باندې زمونږ یو نالج پیدا کوي زمونږ یو انټیلیجنس پیدا کوي چې مونږ دا غلط کار ونه کو یا که مونږ مطلب مونږ ته وایي چې د موبایل سیل فون چې دی دې کې ستاسو ایمیل ته اکسس دی او پلیز که تاسو په کور کې دا ایمیل موبایل یا وړو سره یې نو کوشش وکړئ چې موبایل یو لاکي یا موبایل د وړو نه جدا بل ځای کې ږدئ چې واړه په غلطۍ باندې یا څه کلیک نه کړي یا لینک باندې څه کلیک نه کړي ځکه که تاسو فیشنګ ایمیل راغلی نو که اوس موږ په کور کې او زمونږ موبایل داسې پروت دی واړه راځي او پکې ګوتې وهي نو هغه د دې پالیسۍ یو خلاف ورزي شوه په دې کې بل راځي چې اوس موږ ووایو چې که ستاسو نیډ ټو نو چې ورته کوم وایي چې هر هغه کس کمپنۍ کې کار شروع کو او د هغه د دې انفارمیشن ته ضرورت نه و هغه ته جاب سره ریلیټډ نه و نو هغې کس ته ضرورت نه دی چې هغه ته اکسس ورکړي دی ایډمنسټریټر دا پکار دی چې د اکسس ورنکړي دی کس له بل په دې کې دا دی چې لیس پریویلیج ورته کوم ویلی کېږي چې کم کس موږ هایر کو هغه له صرف دغه ورکړي چې نو مور نو لیس هغه له دومره انفارمیشن اکسس ورکړي دغه کوم انفارمیشن چې ایسټ چې کوم موږ تاسو وایي دې له دومره اکسس ورکړي چې د څومره ضرورت یې نه د ضرورت نه له پاسه نه لاندې په هغې په دې لیسټ کې کېدای شي یو انفارمیشن باندې د کار کوي او نورو ته یې ضرورت نه وي نو هغې د ضرورت انفارمیشن اکسس د کس له اکسس نه دي ورکول پکار دا ټول په دې ایډمنسټریټیو سیکیورټي سټریټجي په دې کانسپټ کې زموږ سره دي دا موږ وروسته په دې باندې ان شاء الله 1 by 1 ګپ لګو د ډیفنس ته بیا راځم خو وروسته د دې نه بعد زموږ سره راځي فزیکل سیکیورټي څه شی دی او د دې څه داسې غټ اهمیت دی فزیکل سیکیورټي مخکې په خلکو وی د نوري سیکیورټي او انفارمیشن سیکیورټي او whatever سیکیورټي یاره physical security is the most important security ever پوه most important security ever ان څنګه ګوره په فزیکل سیکیورټي کې زمونږ سره مطلب چې کم هر یو کس ارګنایزیشن ته راننوځي هغه به ښه باقاعده فزیکل سیکیورټي کراس کوي که هغې هر څه به هغې کامیاب شو او هغه مخې ته ورسېد هغه بیا ډیټا سینټر ته اکسس کولی شي امپلویز ته اکسس کولی شي کمپیوټر ته اکسس کولی شي اسټ چې د کمپنۍ دی هغه ډایرکټ ټچ کولی شي نو فزیکل سیکیورټي از مست په هغې کې زمونږ سره چې دی آی ډي کارډ دي سمارټ کارډز دي او کانټیکټ او یا کانټیکټ لیست کارډونه چې کوم دي که نه په هغې کې زموږ سره سی سی ټي وي کیمرې دي په کیمرو کې زموږ سره جدا جدا قسمونه دي به موږ بحث وکړو زموږ سره فینسز دي فینسز کوم چې دي دا یو دي زموږ سره بیا ډاګز دی پکې باډي ګارډ والا ډاګ چې کوم دي که نه بار والا دی خو د دې خپل لایبلیټي په هغې به هم ګپ ولګو بولارډز چې کوم دي مخکې دی چې دا ارګنایزیشن دا یو قسم کچې ستنې ولاړې ګاډی مطلب چې ګاډی دې په تیز روانو د دې ارګنایزیشن له ځان نه تړي نو دا بولارډ شي دی به بچ کړي لایټس چې کوم دي لایټس هم د ټولو نه یو کامن سیکیورټي ده چې لایټس ونه دومره ویزیبیلیټي به تاسو ته لایټونه به ښه باقاعده د ارګنایزیشن نه چاپېره لګول پکاري لاکس زموږ سره کوم دي په هغې کې بیا سمارټ لاکس دي او هارډ لاکس دي نو په دې باندې بیا بیس وکړو ټیل ګیټینګ او پیګي بیکینګ چې کوم دي یو کس چې ورکولا کې شاته پټ بل لاړ شي
چې یو کس ور کولاو کې او هغه دنه شي هغه ورقه شندې ورو بندېږي نه بل کس ډایرک وننوځي هغې ته ویل کېږي مین ټریپ چې کوم دی نو هغه یو دروازه کولاو کي نو چې دروازه بنده شي نه بله دروازه نه کولاویږي یا په منځ کې د ریسپشنز یا څوک چې هغه ناست وي هغو ښه باقاعده د دې کس ویریفیکیشن وکړي بیا دننه لاړ شي ټرنسټایل چې دی په دې باندې یو بحث وکړو کاونټر بینډ چې کوم دی هغه یو قسم چک پوسټ شو او موشن ډیټیکټرز دی او والا او فلورز او سیلینګز او ګارډز او ډاګز دا ټول په دې فزیکل کې زموږ سره موجود دي پوه شوې د دې نه دا باقاعده دا به زموږ سره په دې لیر کې او دا راځي په دې فزیکل سیکیورټي لیر کې په دې باندې موږ نور په ډیټیلز باندې ښه باقاعده ډېر شیګف ولګو هغه به ستاسو ډېر خوښ شي